نن قسم وکي زد وکي چې زما خړه کوټه سو قرآنی د خان بنگلا باندې پاتې کیږي. واضح پیغام دی دغه خان چې دا زرګونه جبر جره بزم کزان پسیلی کړی دای زمنګ جمع کلی کلی او خان نه یو تپوس بلم کوم چې خان سیب لکه خدام شه نر شکنه د خپل تاریخ مراته او خیته د سمره وخت نه دلته پروتي زه خود اتو سو اوس نه سو کالو نه پروتي د کډیر خان داسې دی چې دا د بونیر نه راغلی دا د بونیر دی د زما خپل وطن دی او دی راغلی دی دی راغلی دی ځکه دا خبره کوم چې ته تاریخ وګوره او بیا زما نه زما د پټي غسلو کوشش وکړه چې عارف احمد زئی نه منی نو دا خو هغه د پیپلس پارټی نعره شوه وی یک زرداری سب پہ باری زما د دې ضلع نه دوی منیگان چې نن زه یو کلی کې ولاړ یم هغه منې سے باید چې نن دلته ولاړ وی یو زمای منې سے یو زما صوبائی ممبر زمن خور عائشہ یو د لور مومن ناظم نوید خان منگا پکې دریو د حکومتی سکے زمانہ غیر زی پکې سلورم می مند پل ایگزیکٹیو آرڈر غواڑی رورا داد وزیر اعلی ایگزیکٹیو آرڈر غواڑی پدی کې نور اس خبر نشتا زن پویگم کوشش کوو نکیگی کوشش کوو نکیگی ولی نکیگی آیا دادا ای کورٹ فیصلہ نه ده د سیول جج په فیصله باندې خو ما تانی ته بوزی ما د کور او باسی بے دخل کیږم دای کورٹ فیصله سوک نه امپلیمنٹ کړي دای کورٹ دی دا زما بالا عدالت ته دی صوبې هدا پوری لال چې خپل کورونه په وران کی یو سړی دی هدا پوری لال چې جیلونه په تیر کی ډیر بدل تدا سي ناستي دلتا ډیر تفصیلی خبره وشو او مشورې مرالي دیو ذمہ وار سڑی پہیس نو خطا ستا اگر اور ولاڑ دے مخامخ چپدی خاور بانی ما خپل کورونا ہم مران کڑی دی او ما پی پنځه کال او میشت جیل ہم تیر کڑے رے دلتا یو ملگری خبر وکڑا چھ سیاسی خبر با نکو نو زه تپوس کوم پختون خو بنیادی خوار پدې دی چې د سیاسي نشو د سیاست په وخت کې د خپل سیاست نه فایده وانه خسته دغلته دی خوار دی چې کله دا خبره راشي نو وینه اوس به سیاسي خبره نه کو چې کله د ده د ګټې خبره راشي نو وینه دا به اوس نه کو چې دا اوس نه کې نو کله به یې کې زما رونو دا فیصله زما جیب کې ده دا فیصلہ دا اپریل پا میش کی پسلورم میش پولسم اپریل بانی پا 2017 کی ما وکللا او بیا دا سینسس ڈپارٹمنٹ نام دا لیٹر را گئے او دا پا ولسم اپریل او پا 2018 کی مکمل دا بلاکیٹ روڈ چی دے دا مکمل د سری شاہ پورے والا او د سری شاہ مضافات ما سره دی کلی نمونه دی دا آغا کلی پا دی که ټول منشن دی نن چې په کم کلی کې زه ولاړم دا دریب کورونا د دی کلی نمبر پا دی که پینزم دی پینزم افسوس خبره ده منگا بیم وی سیاسی خبره با نکو زکا چی دلتا بازه پا سیاست گٹا کوم نو نن بای نکوم زده تا پوس کوم زده سوال کوم چې په نن وخت کې دلته دا خبره وشوه چې عارف احمد زئی نه منی نو دا خو هغه د پیپلس پارټی نعره شوه وی یک زرداری سب پہ باری زما د دې ضلع نه دوی منیگان چې نن زه یو کلی کې ولاړ یم هغه منې سے باید چې نن دلته ولاړ وی یو زمای منی سے یو زما صوبائی ممبر زمن خور عائشہ یو د لور مومن ناظم نوید خان منگا پکې دریو د حکومتی سکے زمانہ غیر زی پکې سلورم زکه چې زی مخالفت نکوم
ما خو کیس گٹل زبویم ڈیرا خرا دا سمپل ایگزیکٹو آرڈر غواڑی رورا دا د وزیر اعلی ایگزیکٹو آرڈر غواڑی پدی کے نور اس خبر نشتا زن پوئگم کوشش کو نکی گی کوشش کو نکی گی ولی نکی گی آیا دادا ای کوٹ فیصلہ نہ دا سیول جج پا فیصلہ بانے خو ما تانے تا بوزی ما دا کور او باسی بے دخل کے گم دا ای کوٹ فیصلہ سوکنے امپلیمنٹ کئی دا ای کوٹ رے دا زما بالا عدالت تے دی صوبے خو زکے ما سر نمانی چیز پخپل پخپل سیاست کے در غلیم خبری با پاکی کہ اوزا دا خبر بالکل نکوم دا خبر زما دا قوم دا او ہمیشہ دا پارا منگ پا خپل قوم بانے چی او سڑے دی حدا پوری لالشی چی خپل کورونا پی وران کی یو سڑے دی حدا پوری لالشی چی جیلونا پی تیر کی دیر بدل تدا سناس دی چی آغا وقت کی بایم زما خلاف شیطانے کڑی ہر چا بای کڑی بی اتفاقی بای کڑی کوشش بای کڑی خو چی اللہ تعالی تسم مجرم منظور وا نو دا پینزیش کلو که دیر لسکلی واپس منگ را وستی دی او اغم شکر دی ما را وستی دی عزیزانو زمنګ د بیتفاقی دومره به خوندې ده په ټول پاکستان کې د ټولو نلوی پروجیکټ تاله خدای در کړی دی تاله نن په هغه پروجیکټ کې پرون زما کیسو په اسلام آباد کې او د مومن ډیم ټول ډاکومنټس ما پرون د عدالت په تر باندې واخیستل مال چانه را کول ما ته چانه را کول هغه می راوړل نو آلتا یو کس ما تو ویلی چه دا وابدی پی ڈی سی ویلی چه تا تا پوسو که معلوماتو که دا پی سی ون بچا تا ملاوی گی دا غا سڑی خوبا بیا منگ نماف کئی او چه کل نما کیس شروع کو نو غلام عبیب دلتا چه مخ که ڈی سی و نو آغا گرزی وست دخل کو نظر زر دست خطی علی زکا چه کرولونا ات پنزوش پیتو کرولونا ایباو غبن پا دیکی شویلی اب ما و قتل تفصیل یو سلی وولس پک سرب صرف جنو گارڈ سیکیورٹی گارڈ دے او ٹول پکی دا تو نہ حضور پورے نو کرائی دی دا افسران لوالا او جونیئر کلرک او کلاس فور او دا ٹول ما تا دی قوم خی سمرے پکی قوم تاسل در کی سمر مومن پکی دی ما تا دی وازی بران خیل ویسا خیل نہ خی او تمان خیل ما تا دی مومن دو خیم پیز قبولیم پزرگون نو کرائی دی دا سو وجہ دا دا زما استاد بی اتفاقی وجہ دا حکومت کیم ز مضبوطیم نن کما تا ویلی شو نو زلا اور تم زم نن کما تا جواب راغه د ولی باغ نه چته په اسلام آباد ور خیجی زب په اسلام آباد ور خیجم خو کنن ما تا جواب راغه چې د قوم جرګه ده نو بیا به می دا حالی نن زما دغه لیډران باید چې نن د قوم کې ناس وي نن دغه قوم کې ناس وي ځکه چې دا دی قوم لیګلې دي د قوم خبره بکې قوم اول دی زکه چې موږ په دې خاوره پیدا یو او دا کم سړی چې ما پسې راغلی دی نو ته نه زه دا تپوس کوم چې خان بہادر صاحب ته چا خان بہادر کړی دی او په څه شي خان بہادر شوی دی خپل تاریخ خو ولټوه تا خو استبل جارو کولې نو خان بہادر شوی که نه او زما ګناه دا وه چې ما دا پاکستان آزاده و ما دا انگریز شینستری خلاف جہاد کو دا غی سزا دا زما بیا عدالت مال دارا کئی او نن بیا مز پدے پاکستان کے دریم نمبر شہری گر زما زکا چے دا عدالت دا پاسا دا عارف احمد جی سے اب ندا خواخا نو وزیر اعلیٰ سے بڑر نکئی گنے زما سر دریم ممبران دی ما سر دریم ممبران دی او یو احمد جی سے عدالت ناستے وغا پا سب پہ باری دی نو دے مطلب دا دے چھ منگ پخپل خپل مسلو تا مخلص نیو کہ منگ مخلص شو قسم پر ابو ذوالجلال چھ دا ایگزیکٹو آرڈر چھ دا د بل چھ حکومت وے او دا دومره ممبران وے لکہ سنگ چھ جلیل خان ستاسو ممبران دی پا دے زلا کی قسم چھ دا مازیگر ایتی آرڈر راوڑے وے مازیگر دا ایگزیکٹو آرڈر دے دیکھی اسم نشتا ما تا صرف دے تانا کی دا چار صدی پولیس ناس دے د تب وہ اتزا او د مومن لے ویو پولیس پکے واچا وا بس جس دومرا خبر را اس دے کے نور سے نشتا بلڈنگ جوڑا ولم نشتا دام د خیبر پختونخوا بلڈنگ دے او دا برم د خیبر پختونخوا بلڈنگ دے
خو چې خبره کومه ده هغه بنیادی خبره دا ده چې زه نه یم مخلص، من نه یو برابر، من کې درغلی ده، زه من په ترخ کې سادر دی، که من سادر د ترخ نه لرې کړې من بیمانی نه کوله. قسم پر رب عزوجلال چې د باشا د امیر د ډیم سورلس لکه روپۍ نه زیات اکړ قیمت ملاو شوی دی، او زه د یو نیم جرب د یو نیم لک روپۍ جرب چې په مایره کې نه زما په دغه مایره کې خان د کالی جاره ورکی، د کالی جاره ورکی، زمکه هم نه خرڅی، زما دومره حیثیت دی. دا بنیادی وجه دا ده چې موږ به اول قوم ته مخلص کیږو، پس د هغې نه به خپل لیډر ته مخلص کیږو. زما قوم له چې څوک کار نه کوي زه به په لیډر څه وکم؟ زه خو به دې قوم له راځم، زه خو به د دې قوم سره اوسېږم، زه خو دې ځای کې زرګونه کلونه تاریخ لرم، دلته زما قبرونه دي، زما درې دي. او د خان بادر صاحب پته نه لګي چې د ده به اوس هم یو نیکه په یاد آباد کې خښي، ځکه چې ابل ورځ به پکې څوک مړي هغه به هلته سرکاري هدیره کې خښ کړی. ای به که به نه عزیزانو، د ځمکې په حواله باندې زه برملا ویم، زه پولیس ته هم ویم، او زه خان بادر صاحب ته هم ویم چې خان بادر صاحب په کومه ورځ راځي او پولیس والا چې په کومه ورځ راځي، نو انشاءالله زه به د هغه ټریکټر مخې ته هم لاستې م بحیثیت ایم پی د نثار مومن د 103 په دغې به هم لاستې م او ناست به وتم. زه ګورم چې ته راځې که نه، زه ګورم چې ته راځې که نه راځې. سوال نه پیدا کیږي چې قوم راوځي او دی به په ما باندې راشي، سوال نه پیدا کیږي. د دې خبرې نه خو مه یېرېږئ، د دې نه ولې یېرېږئ؟ خو که یو بل سره منافقت نه کوئ، که منافقت کوئ نو بیا ویریږئ د هغه وخت نه. موسی علیه السلام چې خدای پاک رازله ته نه، هغې ته خلکو ویل چې تاسو دوه درې سوالی ورته کړي وو، نه هغوی ته ویل تاسو څه شی غواړئ؟ ویل موږ اتفاق غواړو. هغه پرې عذاب راواچو، ویل یې هغه عذاب راچی خو ویل موږ ته و چې موږ له اتفاق راکړي. خدای پاک خپله فیصله بدله کړه، په اتفاق الله تعالی د هغې فیصله بدله کړه او په هغوی عذاب روانه چو. نه دا خو د دې دنیا عذاب دی، نه دا فیصله به زمونږ په اتفاق نه بدلیږي. تاسو نه تپوس کوم چپ یې، اتفاق وکړئ، هیڅ د یېرې خبره نه ده. عدالت کې چې دی ځمکه ګټي، نه زه دغې عدالت ته دا خبره کوم، دغې خان بادر ته دا خبره کوم چې ورشه که نه غلنۍ کې خو هم جج ناست دی، هغه سره یې واچوه، دا کلي خو د دغې دي. که کله ما دا کلي هغلته یوړل نو دا خان به بیا د غلنۍ عدالت ته ځي، ځي به بیا هم کوشش به کوي، خو چې غلنۍ عدالت ته ځي نو زما د پی ټی آی رونو ته دا ویمه، نو زما دغه خان بادر صاحب به سوچ کوي چې ولا دې شپېته میله کړپه کې چې زه ځم څه چل خو به کېږي. دا مې ګټه د بنیادي صوبائی حکومت نه غوښتنه په دغې کومه چې ماته دا خپل دا امپلیمنټ کوي، دا شی دا برید راته، دا سرک زما برید دی، را کوم چې روان دی، دا بلاکیټ، دا بلاکیټ زما برید دی، او دا برید زما والد هغه ځای نه، او دا تر د هغې د پلو جوړه پورې اصغر پورې دا د پلی ډیم ته رسېدلی زما برید دی. دا زه منم چې مسله به د درګای نه د هغه پورې، خو ګوره زمونږ مسله ډیره بدله ده، زمونږ مسله ډیره بدله ده، زمونږ مسله دومره بدله ده چې موږ د زرو کالو تاریخ لرو، موږ د زرو کالو تاریخ لرو. نو عزیزانو، که موږ اتفاق وکړو خدای شته د مومن ډیم ګټې به هم تاسو راوړی، اب هم ستاسو د بچوي، او که موږ اتفاق وکړو خدای شته که موږ یو منټ هم څوک د دې ځای نه وخوځي. او زه ته دا خبره کومه چې که دا ملګری وایي چې زه تاریخ له لاړ شم او که لاړ نه شم، دا انګریز دغه لیکل چې که نه، او هغه استبل چې هغه کوم جارو کړی دی او په 1928 کې کوم انتقال هغه کړی دی، نو فیصله به د هغه اخ کړي، نو زما په خیال عدالت ته تلل څه فایده نه کوي. دا خو زما تجویز دی، مشوره پې تاسو وکړئ، عدالت ته هیڅ تجویز فیصله نه کوي. په دې کې مرګ نشته،
د خپل تحریکونو د پاره د خپل مومن د پاره خلق تکلیفونه تیری جیلونه تیری. دا سړی ګل خان که جیل ته ځي که دی جیل ته نم ځي دی دې لاړ شي، خو تاسو قوم نن فیصله وکړئ چې کله څوک بې دخلۍ له راځي نو زموږ به کومه لاري په هغې خبره وکړئ. عدالت د پولیس کیس داسې دی چې پنجاب نه به ما پسې پروانه راځي، وي به پنجاب عدالت ته لاړ شه. بلوچستان کې عدالت کې کیس دی، علي وزیر په کراچۍ کې پروت دی کیسونه کوي، دی د وزیرستان. نو داسې خبره نه ده عدالت بارځې کی، خو تاسو دا خبره نن دلته غوټه کوئ، واضح یې کوئ چې په بې دخلۍ به ستاسو څه پروګرامي. یو هم پرې دا خبره واضح نه کړله چې د بې دخلۍ به زما څه علي. بې دخلۍ ته تیار یې؟ تیار یې بې دخلۍ ته چې وشي؟ نو بیا دې ورور ته یو خبره وکړئ، دلته زما نور غریبانان ورونو ته یو خبره وکړئ، او هغه دا چې کله د بې دخلۍ ورځي نن چې څنګه جرګې له راغلي یې، بیا به داسې یو یو کس نه راځئ، بیا به په سونو او زرګونو خلک روځئ، او زه به تاسو نه مخکې یم، زه به یم ناست به یم، زه به ناست یم، او زه ګورم چې دی مانه څنګه بې دخلي کوي، زه ګورم چې دی څنګه بې دخلي کوي، او بیا خان بهادر صاحب هم ګورم، بیا بل خانم ګورم چې ده ته د مومندو دا دشمني څومره اسانه ښکاري. دا په دې نه ده چې بې دخلۍ له راځي او بیا به شپه آیت آباد ته وړي، والله چې دی زما خړه کوټه ورانه کړي که ده زما نه آیت آباد بنګله زما نه پاتې شي. قاسم دلته قاسم برګیډي دغه و کرنلو، نو ما پسې جواب راولېږه په هغه وخت کې تحریک کې، ویل ته ما سره یو ملاقات نه کې، نو مال ولې نه کوو، مونږ خو قومي دغه چلو تحریک خبرې به هم کوو. نو ما ول جواب څه ورکړلی لېږلی و، ما ورته وویلې ځکه چې زما د تر پسوی باندې ډزې کړې وې په سعید باندې انجینیر باندې، ما ورته وویل چې زما یو ورور مړ شي که نه یو، او ته به ما په بیلټ والا وژنې، زه نه اوسم خان بهادر ته دا خبره کوم، دا خبره مې هغه وخت هم کړې او نن یې موته کوم چې خان بهادر صاحب زما یو کس زخمی شي، یو کس خوک شو، په ډانګ ولګېد، په ټیارګیس ولګېد. نو هغه ته ما وویلې چې خان بهادر صاحب قاسم کرنلو، ما چې کرنل صاحب ته خو به ما دا زما پر اور باندې په وردای والا ډزې وکړې، ملیشی والا پی ډزې وکړې، خو که ته ما قوم کې دوه کسان مړه کې نو یو کس به دې ضرور وژنم، او ستا کور او زما کور ته پیدل لار ده، په دېرش منټه کې ستا کوسې ته زه در رسم، او چې زما خړه کوټه مال ورانې نو ستا بنګله به رانه نه پاتې کېږي. نن قسم وکړئ، زد وکړئ چې زما خړه کوټه څوک ورانوي د خان بنګله به نه پاتې کېږي. قسم په خدای چې دا خان ابټآباد ته وتښتي، د ده یو کور ابټآباد کې هم شته که دی تاسو دلته وینئ، خو ایمان به تېروئ، په ګپ باندې به کار نه کېږي. موږ به دې کار ته په ایماندارۍ ودرېږو، ولاړ به یو، او انشاءالله زه دغه رور ته دا ویم، بلکې ټولو خلکو ته ویم، دلته به د بې دخلۍ ډېرې کیسې را روانې، چې کله دا خبره نو دا به لوډ سپیکر ګرځئ، دا مواری به د هغه کسې چې د چا د پټي بې دخلي کېږي، ځکه چې دا به هغه ته پته وي، قوم ته به پته نه وي، هغه به لوډ سپیکر ګرځئ، او زموږ د غاړې په خلکو، د دې غاړې په خلکو به دا داسې لازم او ملزومي چې کوم سړی رانه شي په تاریخ کې باید چې هغه موږ د مغول په تاریخ باندې یاد کړو، او دلته به راځو هغه پټي کې به ناست یو، دا به ورته موږ ښیو چې ته زموږ نه بې دخلي نشي اخیستی. موږ دا نه وایو چې موږ ټوپک رالو، موږ ټوپک نه رالو، خو موږ به دا پټي کې ناست یو، ځکه چې هغه به کوشش کوي چې ته ټوپک راواله، ټوپک به خان سره بیا وروسته رالو، چې خان سره زموږ څوک خوک شي بیا به د خان نه تپوس کوو، ځکه چې پټی خو مانه سړي سپي نه وړي، پټی خو به مانه خان اخلي. نو د خان سره واحد واضح پیغام دی، دغه خان چې دا زرګونه جبه جیره به ځمکه ځان پسې لیکلې، دا یې زموږ ځمکه لیکلې، او خان نه یو تپوس بلم کوم چې خان صاحب لږ خو دا هم شه نر شه که نه، دا خپل تاریخ هم راته وښایه، ته د څومره وخت نه دلته پروت یې، زه خو د اتو سو اوس نهو سو کالو نه پروت یم، دې خان سره به یو تاریخ یې چې دی د څومره وخت نه پروت دی.
دیکھ ډیر خانداسي دي چې دا د بنیر نه راغلي دا د بنیر دي ګوره جی لکه د زما خپل وطن دی او دی راغلی دی دی راغلی دی ځکه دا خبره کوم چې ته تاریخ وګوره او بیا زما نه زما د پټي غسلو کوشش وکړه نو انشاءالله ایمان به مضبوط ساتو زه بیا هم په اخره کې د پی ټی آی وروڼو ته دا ویم چې موږ سیاست کوو د دې قوم د پاره یې کوو که زه یې کوم په نیشنل پارټی کې که څوک یې پیپلس پارټی کې کوي که څوک یې په پی ټی آی کې کوي که څوک یې په جمعیت العلماء اسلام کې کوي خو دې قوم لی کوو قوم لی کوو که نه کوو او موږ د دې قوم بچی یو که نه یو زما پارټي به اول زما خبره اوري که زما خبره نه اوري نو رحمت شاه ساحل صاحب وایي اغیار چې په کلام بې زه ترې ګوټ کولی نه شم دا سین کا باسین چې په اور لګول غواړم په داسې به زه څه وکړم چې زنده آباد مرد آباد باغله ویم او زه به پکې څلور کسان یم او خبره به د عارف احمد ځای خلک مني بیا په کاره چې زه ورته بیا ځان وخیم زه ورته ځان وخیم چې نه وروره چې زه دا دومره ځان وژنم زه دا دومره کوشش کوم نو زه دې قوم لکوم زم سیاست کوم عارف احمد ځای هم سیاست کوي عارف احمد ځای ته هیڅ ګیله نشته عارف احمد ځای دې قوم ته دا وښی خپل قوم ته چې دا د هایکورټ فیصله وه نو ما پکې څه کړی وی زما د هایکورټ فیصله هم پې زه نشم منلې دا فیصله والی وروڼو نن لاړ شئ وزیر اعلی صاحب ته کښېنئ چې وزیر اعلی صاحب ایگزیکټیو واډر وکړه دینې ورته بیا ووایه چې دا زموږ جنډې درواله دا هم دلته کېښودې تر دا هغې به موږ د پاټۍ نه مروري او خفه به یو نن هغوی هم ګیر دي د لانګ مارچ اعلان یې کړی دی ورته دې ووایي چې هغه پورې به لانګ مارچ ته ځمه چې ته پکې ما د اډر وکړې ایگزیکټیو خپل مقصد ته حاصلول پکار دي